अस्सलाम वालेकुम ग्राउंड कतुनको जय मोहम्मद कामरान तासु गोरे एमके कंप्यूटर ग्राउंड कतुनको په نی ویډیو کې تا د ایکسل یو ډیر زبردست میجیک هم چې تاسو وینئ نو حیران بشئ تاسو په ګرانو کتونکو په ایکسل کې یو فارموله پټکول لیدلی هو تاسو په یو ځای باندې لس فارمولې پټکول چې په لیست کې نه لیدلی دا تاسو هم او کچره دا ټریک چې تاسو یو مرګري ته شو کو یا چې یو مرګري ولیدو یا تاسو یو افیس کې تل کې چولیدو هغه ډیر زیات حیران شي چې هو دا یار تاسو څنګه کړی څنګه چې په یو لیست کې لس فارمولې چې پټ کړی نو ګرانو کتونکو د ویډیو شروع کېدو مخکې ریکوست کوم چې پلیز دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې موږ ویډیو نه پیدا واخلي ګرانو کتونکو زه تاسو ته شو کوم دلته کې تاسو ګورئ دلته کې ما په دې یو لیست کې چې هم دا تقریبا 10 فارمولې ما پټ کړې دي او یو فارموله خپل کار کې لکه دا ایوریج شو ایوریج چې هم خپل کار کوي د دینه بعد چې کوم دی کاونټ شو کاونټ چې هم کار کوي دا چې هم میکسیمم او مینیمم دا چې هم سم ټولې فارمولې چې هم دی خپل کار کوي دا پرنټ تاسو څنګه کوي دا لس فارمولې به څنګه پټ کوي دا زه تاسو ته خومه د دې لپاره پرنټ چې هم یو لیست تیارول او لیست په تاسو څنګه تیاروي او د کوم ځای نه تیاروي دا زه تاسو ته باقاعده خوم د دې لپاره پرنټ چې هم دا لیست تیارول او دا لیست په تاسو څنګه تیاروي دا چې هم دا لیست ما راغستې تاسو دې لیست وګورئ دا لیست چې هم ما راغستې د کوم ځای نه دا زه تاسو ته خوم تاسو پرنټ چې هم ټول نمخې دلته کې لیکي ایکول نشان چې کله ایکول نشان لیکي سب ټوټل سب ټوټل تاسو لیکي تاسو ته دا فارمولې شو شي دا تقریبا 10 فارمولې دي زه پوری 10 فارمولې ده او د 10 نه بعد چې دا بیا ریپیټ شوی دي تر دې زه پوری دا 10 فارمولې دي دا 10 فارمولې به چې نه دي به تاسو لیست جوړ کړئ او لیست پسند جوړوي دا چې تاسو ته څنګه ښکار د لیست په جوړ کړئ پاکه چې کوم دی ار یو فارمولا او د مخامخ تغیر خپل نمبر دا نمبر چې دلته کې تاسو ته شو کوم ار یو فارمولې ته خپل نمبر لیکل دي دا نمبر به وتا تاسو دا سولي کې دا ور فرنٹ چې یو فارموله ته خپل نمبر د ایوریج ته 1 کاونټ 2 کاونټ 3 دا چې تاسو ته یو لیست په جوړ کړئ او دا خپل نمبر ولیکئ او دا غي نوم ولیکئ څنګه چې ما دا لیست جوړ کړل دي د دې نه بعد به جمله فرنٹ د سکارو کې چې تاسو سره پلس کوئ تاسو به جمله غو لیکئ فار ایگزامپل زه دا یو سمپلی یو لیست جوړوم مې لیست جوړ کو سمپلی بس دا به کوم دی ټول سلیکټ کې دله به چې دا بارډر ورکې دینه بعد به چې فرنٹ راشه دلته چې کړه تاسو دلته کې راشه نو دینه بعد به تاسو راشه دلته کې برا دلته ډیټا ته چې کړه ډیټا ته راشه پر ډیټا باندې کلیک کې دلته کې به سمپلی تاسو ته دا کولوشي په دې کې براشه دلته کې ډیټا ویلیډیشن ته ډیټا ویلیډیشن باندې کلیک کې یا ډیټا ویلیډیشن په دې به کلیک کې څنګه په دې باندې کلیک کې تاسو ته به چې دا یو وینډو کولوشي په دې کې به تاسو دلته کې راشه دلته کې الاو کې اني ویلیو ده نو دا به تاسو سلیکټ کې دلته کې لیست کله لیست سلیکټ کې دینه بعد چې نو والی سورس نو سورس پتا سره کوم ځای ورکوي سورس په جمله تاسو ورکه دا فارمولا ټوټل به سلیکټ کې دا سورس مور کو سمپلی دا به جمله اوکے کې چې دا اوکے کې دا فارمولا چې دلته کې ټوټل راځي دینه بعد بس کو دینه بعد به جمله فرنٹ تاسو دلته کې ولګوي ایکول نشان او وبلی کې وی لوک اپ دا وی لوک اپ فارمولا ده دا په سمپلی جمله اوکے کې دینه بعد به جمله دا دلته کې وړي لوک اپ ویلیو نو لوک اپ ویلیو کې تاسو سلیکټ کې دا ورپسې په سمپلی ولګوي کاما ورپسې وړي ټیبل اره کې جمله ټوټل ټیبل سلیکټ کې ورپسې سمپلی کاما ورپسې جمله وړي کالم انډیکس نو کالم انډیکس جمله د مو سره په دویم نمبر د 1 او 2 دا انسی جمله کالم انډیکس دا راځي کالم انډیکس کې د مو سره جمله په دویم نمبر باندې یو کالم داري او داري د مو سره په دویم نو سمپلی تاسو ولیکئ 2 ورپسې جمله کاما سمپلی ورپسې بیا ولګوي 0 او بریکټ بند دا جمله انټر کې دلته کې وګوره فرند دلته کې ان شو کې خو جګړه تاسو دې نه فارموله جمله سلیکټ کړئ بیا باقاعده غي نمبر چې شو کیږي دا میکسیمم چې د نمبر 4 دی دا چې موږ ولګو تاسو جمع نه موږ چې دا ولګو دا موږ په دې وجه باندې ولګو چې دا نمبر چې کوم دی دا نمبر دا بس دې ځنه چې موږ سلیکټ کیږي دا نمبر براخله او فارموله چې موږ فنکشن چې کوم فارموله تي هغه په نمبر باندې کار کوي هغه نمبر به چې موږ دلته موږ یو فارموله لګو او هغه نمبر به دې ځنه راخله او دا غي نمبر مطابق په جمله فارموله اپلای کیږي دینه بعد به جمله فرنٹ تاسو دلته کې ولګوي ایکول نشان چې کله ایکول نشان ولګوي بلی کې سب ټوټل فارموله چې نه دا به سلیکټ کې دینه بعد چې موږ دی وړ دلته کې
फंक्शन नंबर नو फंक्शन नंबर के बजे सेलेक्ट किया था सिंपली दिन बाद बोले गए काम और बस जितने वर्ड या रेफरेंस के बताओ जितने सेलेक्ट के दा ठीक शो और बस जितने ब्रैकेट बंद के संग ब्रैकेट बंद के एंटर के दो रेफरेंस जितने बाकी था और ये फार्मूला पलकार की काउंटा डाउन कार की मैक्सिमम कार की और सिंपली बस जितने दबा द्रे वर्ड सेलेक्ट के दबा डिजाइन हाइट के बस जितने दा बात शो जैसे कलर वर्क नव रेफरेंट और ये फार्मूले जितने पल कार की नॉर्मली हम वीडियो बता तो वशवी के वीडियो बता तो वशवी ने प्लीज़ वीडियो लाइक के चैनल सब्सक्राइब के और वीडियो को दफल फ्रेंड्स से जरूर शेयर के चाहे मेरी वीडियो में पैदा वाखली और इंशाल्लाह बड़े चैनल के बता सोले जिम्मे रोड फंदवर वीडियो का द एक्सेल द वर्ड फॉर पॉइंट द कंप्यूटर से रिलेटेड चुसमरो वीडियो का या बता स्लो रोड और साथ जैसे किस्म क्वेश्चन मिलता है जितने कमेंट सेक्शन की जरूर कोशिश है और इंशाल्लाह भी अब न्यू वीडियो से मिलेगी बखलू अल्लाह मुस्परम दल्ला फहमान।